دوهم د عام امت مسلمه په منځ کې د وعدې خلاف ورزي شروع ده. نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم فرمایي من کان یؤمن بالله والیوم الاخر، کم چې د الله او د الله پر رسول او د آخرت پر ورځ ایمان لري هغه د وعدې خلاف ورزي نه کوي، هغه د خپلې وعدې ټینګ دی. معلومه دا خبره سول که څوک د وعدې خلاف ورزي کوي هغه پر خپل رب او خپل نبی باندې کامل ایمان نه لري، دا دروغجن دي. په خپل دعوه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي لا ایمان لمن لا امانت له ولا دین لمن لا عهد له. هغه سړی ایمان نه لري، هغه سړی ایمان نه لري چې د هغه سره د امانت حفاظت نه وي، د امانت نسی محفوظه کولی، دا سړی کامل مؤمن نسی کولی. ولا دین لمن لا عهد له، کم سړی چې پر خپل وعده نه خیژي دا بې دینه دی، دین نه لري. دا موږ معاشرې ته لاس وکړ، څومره ځوانان څومره تجاران هغه د دغه حدیث د مصداق لاندې دي چې هغه به نه کامل مؤمنان وي نه به کامل دین لري دا کسان. الله رسول صلی الله علیه وسلم په خپل نبوي زندگی کې موږ ته دا درس کړی دی چې د وعدې وفا، وعده چې دې وکړه بیا به وفا کوي، دا به د ځان بیداری نه بولي، دا به د ځان دپاره یو غاټ جرأت نه بولي چې تا مسلمان سره وعده وکړل او بیا د هغه سره چپ وکړي هغه وعدې خلاف ورزي وکړه. ټلیفون وکړي چیرې او وعده خو دې پرده ولا زه په ښار کې یې، کله چې هغه دوم ورځ په دغه ګړۍ په دغه سره روان مخ په مخ سره ورسه لاندې وګوري شرمېدلې لاندې وګوري. تا څه وویل؟ هم یې درواغ وویل او نبی علیه الصلاة والسلام وایي دا منافق دی، هم یې د وعدې مخالفت وکړي. دغه ورځ یې ټاکلې وه په خپل وعده باندې هم نه وکړه. دا ډېر داسې کسان سره تاسو خودرما ښه یاست الحمدلله، تاسو ټوله ورځ د تجارانو سره ناسته پاسته کوي، خپل ملګري مې دي، متعلقین مې دي، تا د دې زندگی ته وګرځې څنګه ژوند. یو پرور ټلیفون ورته راغی، چیرې په پلان کې ځای کې؟ ته ورته وایه چې ته کوم ځای ریاض کې، ته په هغه ځای کې یې که نه؟ درواغ وایي. یا کله چې یو پوروړي ورته راغی پیسې د ده سره به دخل ډک پروت وي، دی د قرآن قسم وي که نن څه برابر شوي دي سبا به یې در برابر کړم، په دغه وخت کې یو میاشت وزن نه. دا کسان تجارتونه دي خراب کړی، دا کاروبارونه نن دي خراب کړی، او دا په کاروبار باندې نه پوهېږي، حضرت عمر رضی الله عنه په بازار کې ګرځېدی. هر یو به د لاسې وي، تا ته د کاروبار اصول معلوم دي، تا ته د کاروبار ضوابط معلوم دي، که تجارت خراب وي که به چاته نه معلوم هغه به د لاس ونیوي د بازار به وست. که اوس عمري دور وای او په دغه بازار کې روان شوی وای، زما دې په خدای قسم وي که په ټول بازار کې لس کسان صفایي سسي وای ټول به د بازار ایسي وي چې ځي تجارت خراب وي.